السلام علیکم ورحمت الله. درنو دوستانو، زموږ د نن ورځې درس دی undo and redo، یا د یو سرته رسیدلي عمل لغوه کول او یا هم بیرته راوستل. ځینې وختونه زموږ څخه په کمپیوټر کې ځینې ډیټا یا معلومات له منځه لاړ شي یا ډیلیټ شي دوستانو، نو هغه موږ کولی شو د undo کمانډ په واسطه یا د کیبورډ شارټکټ کنټرول زد په واسطه بیرته راولو، او یا هم برعکس یو معلومات چې د undo بیرته ضد redo دی یا بیرته له منځه یوسو یا بیرته راولو دوستانو، دغه د undo او redo وظیفه ده. راځئ چې همدغه په عمل ډول په اکسل شیټ کې وګورو دوستانو. دلته زموږ د ادرس یو کالم دی. زه غواړم چې دلته یو بل کالم اضافه کړم. ناګهانه زما څخه د NZ په ځای د ډیلیټ کمانډ کلیک کیږي او دغه کالم ډیلیټ کیږي. نو دې لپاره چې دغه ادرس زما ډېر مهم معلومات دي د مشتریانو یا دغه کوم کسان چې معلومات ما دلته لیکلي دي، نو دلته اتومات د undo کمانډ د شی چې موږ ته انیبل شي یا راښکاره شي دغه undo دی، او بل چې کوم ښکاري دوستانو دا redo دی. نو undo redo تر هغه وخته پورې کار نه کوي تر څو تا یو عمل redo کړی نه وي یا بیرته راوستی نه وي دوستانو. زه غواړم دا بیرته د همدغه بټن په واسطه او یا هم د کیبورډ کې شارټکټ کنټرول زد په واسطه بیرته راولم دوستانو. چې کله ما دا راوستو دې وخت کې بیرته د redo کمانډ یا کنټرول وای کوم شارټکټ دی دا فعاله کیږي دوستانو. دې په واسطه کولی شم دا بیرته له منځه یوسم او د undo په واسطه بیرته کولی شم دا راولم دوستانو. دا دوستانو د undo and redo کمانډونه ستاسو حضور ته وړاندې شو. السلام علیکم ورحمت الله.